سمره جرمانه دل 55000 درم جرمانه د دې کې زما خپل سونه لاړ دې کې زما چ نور څه کم داسې ضروری سامانونه هغه خر شو تکلیف تی دی کی د روټه تکلیف تی د جامو وینځل تکلیف د غسل تکلیف دی یعنی قسم د کمرې م نشتالتا او په باران کو د کیږي په نور کو د کیږي نو اثر او هغه ته موږ 7350 درم یو پیر پورو کو دی ویزه تاسو پاسپورت در کوم پاسپورت راکا زما مور مړه ده ذکری ته زم پرویز خان هغه ته وی چې زما مور کې مړه ده ذکری ته زم او دی وته نشتلې او دی ډوټ بولته دی بابا ته وی چې ډوټ بولته دروغ وای دروغ وای بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ستړی مشه په خیر علی سلام پاکستان قدرمندو بیا من علی فریاد روړ دی خوننن فریاد د مسافر فریاد دی تاسو به دا پاسپورت ما سر پلاس کی وینه د خر شازلمی دغه یو خواهش وی چې زه خپل مور او پلار لا خپل بچو لا رزق وګټم او دا وی آر یو ارمان پورا کم دا دغه ارمان پورا کولو د پاره اغازی دوبی ته سعودي ته ځي او مختلف ممالک ته ځي اسلامي جمهور پاکستان زما په پاسپورت باندې لیکلی دی د دې رنگ شین دی خو پته نه لګي چې زما د دې پاسپورت د قیمت هلته ولې نشته د غازی خلکو سره د هغه باشندو سره آیا د پاکستانی خلک د پښتانه انسانان نه دي دوی ته د انسان په نظر ولې نه ګوري نن موجود یم په باره بانډه کې نوخار علاقه ده پرویز خان چې د 1500 کالو نه داسې په دوبی کې قید دی ویل کېږي چې هغه سره ډېر ظلم سټارټ دی او هغه باندې 6500 500000 د پاسه درخمه په هغه باندې جرمانه ده په هغه باندې نهاري نخورو تیریږي د هغوی سپینګیري والد صاحب سره د هغوی کور والد سره د هغوی په زړه باندې څه تیریږي چې بچی د غیارو په وطن کې په پنجره کې قید دی په نن به تاسو سره د پرویز خان د غمونو د درد داستان شاملو چرته مزه او امید عدالت سره وسی د دې درشل شاته ډېر خوشاله دي ډېر مسکا دي خو چې په درشل رانه نه وته مو د پرویز خان د کور ته رالمه دلته خپګانونه دي اوخ کې دي او د غم یو پخاړ دی یو غر دی تاسو به کتی شئ په کټ کې ناست دغه سپینګیری جی صاحب چې دا د پرویز والد صاحب دی او سترګې په لار دی پرویز ته چې هغه به کله د اغیارو د پنجرې نه راذاتیږي او د ده غیږې له به راځي د ده خوا له به راځي د ده لاس له به راځي زما دا خوراکي خوا له به راځي چې سترګې په لار ده زما دا کاکا چې پرویز ته سترګې په لار دی چې بچی به کله راځي او کله به زه خپلې سینې ته جوختوم د کاکا سره یو څو خبرې کوم پرویز خان د 13-15 کالو داسې هلته ژوند کوي ژوند کوي د 15 کالو نه هغه هلته ژوند تېروي او بیا اخري کې دې ښځې سره نوکر شو دې په ویزوټي زه باندې تللی وو د ویزوټي زه باندې بیا دوی ورته ویزه ولګوله بیا ویزه بس تا ته کار درکم ته مونږ سره کار کوي دا هغه ربڼه دا هغه کار کول ولته کول هغه ښځې سره نو هغې بیا ورته وایي چې ته دو کاله برابر شو ویزه ختم شو او بیا ورته وی چې تم جاو گیٹ اوٹ ڈونٹ کم مائی ہاؤس اچھی طرح بولا یہ عربی عربنی پھر اس کو تو ولی دا عربنا چوانو دے ور تو ولی پرویز خان تو وچ تزا دے زنا تے وی تی ماتا پاسپورٹ راکا زما مور مڑا دا ذکری تزم پرویز خان غت وی چ زما مور کی مڑا دا ذکری تزم ہاں دی وتے نشت لے او دے جھوٹ بولتے دی بابا تو وی چ جھوٹ بولتے دروغ ہے دروغ ہے نو هغه په دی وجه هغه کار کول او کول هغه نه با چې دوکا د کار ور سره کو او د دوکا د تنخوا کې به درې مه تنخوا ور کړی دا نور یو په سم نه ور کړی نور تنخواګانې تینې سلې دي نور کې درې تنخواګانې په تمه لږ شي هم کمی کمی دی په خپل لاس راستولې دي هغه څومره تقریبا 200 300 راستولې دا غځه درم نور هغه تاسو مونږ ته څه پیسې نه ملو شي نور مرګ لرانغه پرېښه نور مرګ لرانغه د خور واده ترانغه مونږ دې
ته و دی و ته انکار کو ته تن پاسپورت ته سغشته دی پاسپورت پاسپورت هغه سره دا غشته دی سامان ټول غشته هغه ته پاسپورت راکا وی پاسپورت د نن شم در کولې دا ماته په پیسې خلاصې له برکه چې به څه غواړي چې پرویز خان پاکستان ته راشي دا کومه هغه باندې جرمانه شې سومره دا هغه باندې تقریبا 56000 دی جرمانه هغه 56000 درهم درهم یعنی هغه په دروغ هم دا وی دی هغه لیکلي دی په زور ته دڅخه ته غشته دي دڅخه ته هیڅ ته د دن ته غشته دي هغه تی ته په کوکران لاس کې دا زما غشتم نه دي ما ته تر کړم نه دي په ما باندې دروغ مو جوړوا نو بس دا هغه پټ ته چرته سیټ ته دي پغلا دي لا اوسه په خو به تکلیف تیری ډیر تکلیف تیری کی د روټه تکلیف تیری د جامو وینځل تکلیف د غسل تکلیف دي یعنی قسم دې کمرې هم نشته تا او په باران کو د کیږي په نور کو د کیږي نو اوسه را باندې او جی نو تیر کو خو ډم پټه باندې هغه په پټه باندې او په تخته باندې په یره باندې نو جی تاسو مهربانی کوئی کوم سره د خپل پاکستان د طرف نه مون سره امداد شو او تاسو هغه کې دا یاغي و جری اعظم تا یاغي ته تاسو ټلیفونو کو یا ډیر اخلاص دما پرویز خان بچر خپل خطر سلام علیکم ډیر مهربانی شکریہ تاسو او د کاکا خبر ووره دي یو ولیکو غونډه کې ارمان دي چې زما د بچی باندې کوم جرمانه ده هغه د حکومت وخت چې هغه د دې پابند او زما آئین پاکستان دا حق مال راکې چې هغه به هر شهري لا د آئین مطابق هغه له تحفظ ورکې له صحت ورکې له تعلیم ورکې او هغه به د هر سیس دغه زمیوار وي په دې وجه یو شهري هغه ټیکس ورکې پاکستان له همدا کشانته پرویز خان زما د دې سیمې د دې پښتني سیمې زما د شملې یو بچی دی چې دا غیارو په چونګل کې په دوبه کې کې د په صحرا باندې جون کې نهر نخوري نورتا چونکه داغی گرمی خوم ډیره ده د سر سوري نشته د هټه د پونونه رزق درک نه لګي او دلته سپینګری کاکا داغه په انتظار باندې دی داغه په انتظار باندې داغه کورواله خوم ده د 13 سلو کال داسې اخره کې سره یو دوه خبرې کو چې داغه په زل باندې ستيري زمونږ د پښتنو پر کور کې چې کله ودونه وشي او زمونږ د شانتي خورکه کور تر شي نو داغه د زړه په خاون باندې ډاډ وي کو په کور کې وسایل نه وي روټه نه وي د چت سوري نه وي نور داسې بنگلې رهایش گاډي نه وي خو چې خاون وي نو د زړه ډاډ وي چې د سر سوري مشته د سر صدر مشته او زما چت زما خاون دي خو چې کله دغه چت نه وي او دغه خاون او دغه لوپټه نه وي نو زما د خور چې دا د پیره کې ژوند کې دا ما سره خورکه چې ولاړه دا د پرویز خان خورکه ده دا خوم په دغه باندې انتظار باندې چې پرویز خان به کله کور ته راځي او کله به زما د سیمې بارې باندې ته راځي خورکه څنګه ښه او جی اسلام علیکم وعلیکم السلام هم برکی درې میاشتې د هغه خپله ویزه ټو بیا هغه هلته یو هوټل کې کار کولو النصیب هوټلو هغه پکې درې میاشتې ویزه ورته ولګوله بله نو بیا دا یو میډم وه دا به سره ملو شوه دې ورته کار ورکو چې کله د پروي دا درې میاشتې ویزه ختمه شوه او دې ورته خپله پخه ویزه ولګوله پاسپورټ یې ترلاسه کړو نو هغه نه بیا موږ روپۍ لیدلې ده نه مونږ د هغه ښې خبرې لیدلې دي هغه به ډېر ظلم کې وخت تېرولو خو هغه وی زما نو منه درې میاشتې دغه په ویزټ وزکه هغه ټیکو او جی زکه ټیکو او بیا هغه چې کوم دی درې میاشتې هغه می چې زما مور نه پریشان کیږي زما کورواله نه پریشان کیږي زما والد صاحب نه پریشان کیږي هغه سخت تل تپزړه تیری هوتا اوس ته خبرې نه کوي او جی هغه تا ته وکی ته هغه د جون مرګري جون مرګریم خو بیا هغه ماده داسې قسم دوک نه دی راکړي دا خو بیا مونږ ورو خبرې دو داغه د دوستانو نه داغه تربورانو نه داغه وریانو نه مونږ ورو خبرې دو نو ته دا پریشانی مخ شو سید وروره اوس په څومره جرمانه دل اوس په 56000 درم جرمانه ده دې کې زما خپل سونه لاړه دې کې زما چې نور څه کم داسې ضروری سامانونه هغه خرچو او هغه ته مونږ 7350 درم یو پیر پورو کو دی ویزه تاسو ته پاسپورت درکوم اوس تاسو سیګه د لیور په کوټه اوسې او جی دا می ډلیور کور دی جی نو جی کور نشته او جی نو ما بزو یو واج څنګه لته وخت روم دا یو بوډا یو شهر را سره یو را سره خواخې و نو خو یو واج جون ډیر زیات ګران دی او وخم ډیر زیات دغه دی خو موږ اوس په دې معنی تاسو ته دا دغه کو چې غږ خپل کلی ته راشي من سره څوک مدد وکي هغه 56000 روپے درهم غواړي او من سره 56000 روپے درهم نشته دی نو په دې واج معنی موږ وایو چې من سره څوک مدد وکي کا دا هغه حکومت او کا پاکستان حکومت او کا دوبه حکومت من سره دې مدد وکي
سونه وظیفه سونه قران سونه سبق کار سم په خپل ویل زو کوم خو پته نه لګي په دغه ځمان دی یو سید مسره نه کې چې دی دا کې رحم راشي چې پزړه زیګروري نو باغه باندې قران اثر نه کې دغه پزړه کې دن نه ایمان نه وي زمير نه وي دغه خپل لګډي زیات قرضدار شبي نو په دی وجه زمونږه وس نه کېږي چې موږ دا 55000 روپے درهم پورو کو یا زمونږ داس نور څه وس نه کېږي چې هغه موږ په بل طریقه راولو کور دا مطلب لانچ کې یا بل څه کې بابا جی بل هم چا څه خبرو کړي لا رانه معلوم 7,00,000 غواړي او هغه زمونږه ځړه نه کېږي بل ارس پکشته دي تاسو د خوراکي پر یاد اوریدو چې جوان په مزو سره خو پته نه چې یاد نظر وکړو او دا غنه پس چې دی نو پرویز خان باندې جوان سخت شو هغه د دوی ملاتړو د دوی سهارا وا کور کې بوسیدل اوس چې دی نو دوی راغلي دي د لیور په کور باندې د بابا بل زوی دی دا څو کور ویني بارا باندې کې دوی التپاتې کی زما چې کم وګړي دی بام تر رسیدلې دغه واکچاري دی پرویز هټک صاحب چې دی زې ایم ان ای دی او ابراهیم کټک صاحب چې دی زې ایم پی ای دی او ته زما د خواستې د ویډیو په وساتت سره چې د دې زپل کورنې دی مدد وکړي شي او د حکومتي پټوګ باندې دغه आवाज اوچت کړي شي چې کوم ایم بی سی دا نو هغه ته د اپلیکیشن ولیکلی شي او د پرویز دراتلو وختنه دی وکړي شي زه به کوشش کوم چې پرویز خان سره رابطه وکم په ویډیو کال باندې دغه هغه درد خوم تاسو ته کینم خو یو وړه غونډه کې وقفه اخلو پرویز خان مونږ تعالی راغلی او تاسو سره مسلې د غزې د وکاله نه ته پغلا شوی تا باندې سونه جرمانه ده دا مخال چې دین او ټول پښتانه تاوینی دغه واکچاري تاوینی د پاکستان وزیر اعظم د پاکستان د عدلی مشر سونم چې واکچاري د ټول تاوینی تا باندې سونه مسلې د غزې ټول ته بیان کړل دي سر زه راغلم کویز د ویزه باندې او ما ځان ته جوړ پتو نو د دې زو افیس ته لاړم دي او دې خو ما ته کار راکو نو چې ما ویل ویزه ختم شو نو دې خپل ویزه ونه کوله چې دې خپل ویزه ونه کوله راته ما سره کار کولو دومره سنو ما ته رسول تکلیفات نو ما ته به تنقاد راکوله دا ویزه ویزه باندې ما ته راکوله دې چې خپل ویزه چې ویل کوله راته نو بیا ته ویل چې تنخواه نشته تا ته کار یې نه دی کړی کار کې غلی داسې او هغه شان بې چې اخیری ټایم شو ویزه چې ختم شو نو ما ته وی د سوپر مارکیټ کې کینا سوپر مارکیټ کې چې ناستم نو ما کې شیر کار کولو ښه شیر کار مې کولو نو هغې سره ما یو درې میاشتې ما کې شیر کار کولو ٹھیک شو نو هغې راته وویل چې کله هغې نه چې کوم کس کې شیر کار کولو که نه هغو نه تښتېدلی وو هغو نه تښتېدلی وو بیا د هغې پسې زه ولګول دکان نه بار کړه پتا باندې څه کیس کړو دغه کې عدالتونو کې دغه ځای کوم عدالتونه یې کتاب باندې کیس کړو کنه ۱۲,۰۰۰ درهم مطلب
مصرے جی مصرے ہاں مصرے او ددی دغه سنوم نه دا کمنه سنوم نه کما کمنه شي سٹارٹ کړی دا دې کمنه ما بل الزام لگول چھپن ہزار درخم زمانے اڑی دی مطلب ٹولو پختنو سر دس سونا امپلائیز ٹولو سردا چل گئی مطلب زوری لگا پاسپورٹ چھپن ہزار درخم چاہیے جرمانہ جمشی پتا پاسپورٹ دکھ لیجیے مور مرگ مونے لی دو ضرور مند تاسو دا پرویز خان خبر اور دی تاسو دا وید والد سے خبر اور دی کور والا خبر تاسو اور دی ورس سے دی عمر لا دی پاکستان سره ولر دی په دیوان چې سره وخت راغی د دوی د ریمیټنس کلم چې پاکستان ته راغلی نو دا دیوالیه کېدو نه بد شوی دی کا موږ 2000 عدالت اتلسم خبر کو خو بیا موږ د کرونا خبر کو دا نه پس موږ خبر کو دغه ورس مو سره ولر دی محمد ابو عبد الله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ما خو راته ډیر یادی تقریبا څلور نیم کالو شو مور مو پاس ہوا میں نے پاس پلار بیمار شو جڑا پریشان ہوا تو آئی نے پاس کو مور سے مسئلے رہ گئے اور بس زما دا حکومت طرف دا اپیل لی کہ زما دا ماما رکھ لے خپل وطن تراشی اور مونگ ڈیر غریبانہ ڈیر بے وس حل کی زما تا فدا ریکویسٹ ریکائن لی کہ زما ماما دے رضا شی اور زمونگ مجبوری دا اور ڈیر غریبوں دا کم از کم زما دے ماما سر امداد ہوشی اور خپل وطن تراشی دا دین مخ کی چے زما ماما تو لگا ان اوٹ تا جوٹ شو میگریشن تے چے دی وردن نہ شو چے دا بندے 56000 مطلب جرمانہ دے تو جتنا شی تے پاس مطلب دا چے دی لب جیل تکو لب دی مطلب پاکستان در دی زمون دا پاکستان ایمبیسی چے کم دا خپل بھرپور کار کڑے دی او زمون دا اوس حکومت طرف نہ دا درخواست چے کم از کم زما ماما خپل وطن تراشی مون پدی خوشحالی دا تم واٹر مان دی ٹھیک شو السلام علیکم پرویز دی خپل وطن تراشی دا یو